السلام عليكم رونو دا تاسو کتلې شي دا د اجړو مال روان دي اور ادا ور سره کسان دي ادا چوکې چوڑ د ایشیا ټول نغټ چراغا دا موږ د داخل وړو چې ادا ریوړ چې دا صرف یو ریوړ دي دا شان دي ډیر زیات ریوړان دي اور ډیر زیات مال دي السلام علیکم.